دا د فرا بادرنګ د چی په لومړي ځل بهرنیو هیوادونو ته صادرېږي. فرا کې د کرنې او مالداري ریاست مسؤلین وایي دا مهال 1,202 ټنه بادرنګ د ایران له لارې عراق هیواد ته صادر سوي او لا هم د نورو کرنیزو محصولاتو د بازار موندنې لپاره هڅې روانې دي. لومړنی ځل دی سږ کال چې زموږ د فرا ولایت بادرنګ خارجي هیواد عراق ته صادرېږي. تر دې مهاله 1,202 ټنه بادرنګ بهرني هیواد عراق ته صادر سوي دي او په همدارنګه په سلهاو شنو خونو لرونکو ته زده کړې او وسایل توکي او یو شمیر شنې خونې بیا رغول سوي دي. بلخوا فرا کې د شنو خونو کروندګر وایي د کلونو راهیسې په دې تمه وو چې د دې ولایت کرنیزه محصولات تر بهرنیو مارکیټونو ورسیږي او اوس یې د سبزیجاتو په نرخ کې د پام وړ زیاتوالی راغلی. دا اوس موږ بادرنګ عربي وادو ته ځي، آسیایي وادو ته ځي، دا ډېر ښه شی دی، ډېر ښه کار دی. په دې چې یو دیقان هغه محصولات یې پر لاس پاتې نه سي ووځي د ملک څخه، موږ شنې خونې ډېرې لرو په فراه ولایت کې او ډېر غټ اشتغال ځای مو کړې دی، ډېر غټ سرمایه ګذاري سوې ده او د تجارت همکاري دغه ده چې دا وباسي خارج ته ولاړ سي، نور مملکتو ته ولاړ سي، چې دلته زموږ مارکیټ راس خراب نه سي. دغه بادرنګ اوس بهرني کې شوی تزي او د امارات اسلامي نه غوښتنه کوي چې موږ نور سبزیجات تام داسې زمينه مساعد سي، چې په پخوا کې چې دا بارني بازارونه موږ ته مساعد نه او موږ د سبزیجات او میوجات قیمت کښته وو، اوس قیمت ان شاء الله قیمت ښه شوی دی. همدار از فرای سوداګر وای تر بل هر وخت د تجارت زمينه ورته برابر سوي او دا مهال د فرا سبزیجات په ځنګړي ډول بادرنګ د عراق، ازبکستان، قزاقستان او متحده اماراتو ته صادروي. خوشحالی خونه موږ ولر ډیر خوشحالی لرو په دې خاطر چې د موږ سوز د افغانستان په نامه د مسولیت زی و دغه ته زی عراق ته زی و دوبۍ ته زی مثال و یا دغه ته زی ازبکستان ته زی او د امارات اسلامي څخه موږ ډیر خوشاله یو چې موږ سره په هر بخش کې همکاري او کومک کړی او د دوی څخه موږ غوښتنه هم لا در دې اضافه ده چې موږ سره لا په دې د تجارت په بخش کې موږ سره همکاري او کومک وکړي. باید بابل شي فراه ولایت شنو خونو په حاصلاتو کې د تیر کال په پرتله 90% زیاتوالی راغلی چې کلنۍ تولیدات شاوخوا 330 زره ټنو ته رسیږي.